الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. زما معززو اصل کې دا ټولو مسلمانانو ته پته ده چې په موږ باندې الله جل جلاله دا واجب کړی دی چې موږ د الله او رسول اتباع وکړو. وما اتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول. کم دین چې الله را لېږلی دی او نبی علیه السلام صحابو ته د هغې بیان کړی دی او موږ ته را رسېدلی دی په صحیح سند باندې، دا دین دی، د دې اتباع په موږ باندې واجبه ده. دغه ته دین ویلی شي، دې ته اسلام. دا به ثابت په قرآن او په حدیث کې. نو کوم شی چې قرآن او حدیث هغه دین زما معزز. د صحابو دور کې صحابه کرامو چې کومه خبره د نبی علیه الصلاة والسلام نه اورېدلې ده یا فقها صحابه کرام لکه نبی علیه السلام فرمایي چې علیکم بسنتي و سنت الخلفاء الراشدین، د خلفاء راشدینو تاسو سنت لازم دی په تاسو باندې، هغې باندې منګولې ولګوئ، هغه دین دی. نو زما معززو دا دین دی د الله او رسول. صحابه او دا ځکه د خلفای راشدینو چې دا افضل صحابه دي او دی الله ته نږدې دي، د الله او رسول سره د دې خلفای راشدینو مینه او محبت زیات. نو الله دوی ته د هر چا نه د بچو نه د خپل ځان نه الله او رسول ته ګرانو. نو ځکه الله جل جلاله دوی ته دا رتبه او مرتبه او مقام ورکړی دی په دین اسلام کې. دا د دین نه وروسته چې څونه علما تیر شوي دي، تابعین، تبع تابعین، دا ټول د دین شارحان دي، د الله او د رسول د دین خادمان دي. خصوصا تابعینو کې چې څونه دي علما کرام تیر شوي دي، هغوی د دین خدمت کړی دی، د دین شرح یې کړی دی. بیا د هغې نه وروسته ائمه کرام دي. دغه ائمه کرامو د دغه دین چې کوم الله او رسول را لېږلی دی، الله را لېږلی دی، الله فرض کړی دی په موږ باندې، نو د دغه دین شرح علما کرامو کړې ده، ائمه کرامو کړې ده. مشر امام زموږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه، ورپسې امام مالک رحمت الله علیه، ورپسې امام شافعي رحمت الله علیه، ورپسې امام احمد بن حنبل. بیا دین وروسته زما معزز دا څلور امامان نه دي د دین. د دین وروسته هم ډېر امامان دي، لکه امام بخاري رحمت الله علیه، امام مسلم رحمت الله علیه، امام ترمذي رحمت الله علیه، امام حاکم رحمت الله علیه، امام نسائی، امام ابن ماجه. دا شانته د دین امامان دي. امام ابو یوسف رحمت الله علیه، امام محمد بن حسن شیبانی، دا ټول د دین امامان دي زما معززو، او د دین شرح یې کړې ده. دې امامانو ته چې الله دا رتبه ورکړې ده، دا د دوی د محبت او د دین د شرح، د ایمان او د تقوا او د زهد د دې د وجې نه چې دوی د الله او د رسول پوره تابعدار وو، پوره فرمانبردار وو، د الله او رسول مطیعین او د ځانه خبرې دوی چیرې هم نه دي کړي. یو امام هم زما معززو د الله او رسول خلاف خبره نه کوي. یو امام هم معززو، دا خبره باید موږ او تاسو یاد کړو چې یو امام د دین چې دی هغه چیرته د الله او د رسول مقابله نه کوي، نه د قرآن خلاف خبره کوي، نه د حدیثو خلاف خبره کوي. البته کومه خبره د هغه نه صادره شوي یا به صحیح سند سره نه وي، که صحیح سند ورسیږي هغې ته به حدیث، ځکه هغه وخت کې حدیثونه په دغه ترتیب باندې منقول نه و، لکه څرنګه چې وعلیکم السلام اوس د احادیثو کوم ترتیب او کوم کتابونه موجود دي. نو زمونږ او ستاسې د دین امامان چې وو دا ټول د الله او د رسول د قرآن او حدیث تابعدار وو. نو د ټولو امامانو احترام په موږ باندې واجب دی. او کوم امام چې دین شرح کړی ده هغه زما معززو هغه شرح ده، هغه دین دی، د دین شرح علما یې کړی. دې وجې نه اکثره امامان دا خبره کوي. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه د هغه نه دا خبره منقول ده، اذا صح الحدیث فهو مذهبي. بل قول د امام ابو حنیفه رحمت الله لا يحل لاحد ان یاخذ بقولنا ما لم يعلم من اين اخذناه. اول قول دا چې که صحیح حدیث دغه زموږ مذهب دی، د الله او رسول نبی علیه السلام نه چې صحیح حدیث ثابت شي دغه زموږ دین دی. بیا وایي چې جایز نه دي. بل قول لا يحل لاحد ان یاخذ بقولنا ما لم يعلم من اين اخذناه. حلال نه دی او کس د فاره کې زموږ خبره واخلي عمل پې وکړي تر څو چې هغه ته پته ونه لګي چې دا خبره موږ کوم ځای نه اخیستې. معنی دا چې موږ د ځانه خبره نه کوو، موږ خبره د کتاب الله او د سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې نه کوو. بل روایت، بل قول ته منقول
منقول دی حرام علی من لم يعرف دلیلی ان یفتى بکلامه، حرام دی فقط کس باندې چې هغه فتوا ورکوي زما دلیل پیژني نه او هغه زما په کلام باندې فتوا ورکوي، خامخا به ما سره دلیل باید تپوس وکړي. دا امامانو دا مقتدا دین ښودلی دی زما معززو. دارنګه امام ابو یوسف رحمت الله په ډېر مسایلو کې امام صاحب سره کتابونو کې راغلي دي، فقهي کتابونو کې مخالفت یې کوي، وایي زما استاد دا خبره داسې ده. نو فقهي کې دا خبره منقول ده. زما معززو موږ باندې د ټولو امامان احترام فرض دی، دا نه چې یو سړی د امام مالک صاحب احترام کوي، امام ابو حنیفه رحمت الله علیه ته بد رد وایي، کنځلې کوي مذهب حنفي پسې، یا دارنګه امام شافعي رحمت الله علیه احترام کوي، هغه امام مالک رحمت الله علیه، دارنګه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه هغې پسې بد رد وایي، یا مذهب حنفي پسې بد رد وایي. دارنګه احناف چې دي هغه وایي موږ د امام صاحب احترام کوو، امام شافعي امام مالک رحمت الله هغې ته بد رد وایي، سپکو ته ګوري. خبره دا کوو چې یاره دا ټول حق دی او بیا هغې ته سپک ګورو، دا خو دوکه ده یو قسم دی. حق هغه حق دی چې ټولو ته په یو شان وګورې. باید حقیقي حقیقت ووایو چې دین دا ټول امامانو دا د دین شارحان دي، د دین خدمت یې کړی دی او اصل دین قرآن و سنت دی چې دغه امامانو وله خدمت او شرحه کړې ده، الله دې ته رتبه ورکړې ده. نو دغه یو مولي صاحب بیان کړی و، لږ خبره سخته کړې وه، نو دې وجې نه موږ تاسو ته دا خبره هغه یو بیان به کېدی شي ما ته چې څومره معلومات دی هغه هم دغه نظر لري. نو موږ او تاسو ټول له پکار دی چې موږ د امامانو احترام وکړو، د امامانو د هغوی لکه یو خبره ما تاسو ته مخکې ذکر کړې وه، یو سړي خبره هغې ته منسوبوله ځان ته وایي چې یاره زه حنفي یم او بیا وایي چې موږ امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې دغه په عقیده باندې نه یي. نو زما معزز څونه د افسوس خبره ده، وایي ځان ته حنفي وایي او بیا وایي زه امام صاحب په عقیده باندې نه یم، او مسایل اصولي او فرعي مسایلو کې موږ د ابو منصور ماتوریدي او ابوالحسن اشعري مذهبي نه، څونه د افسوس خبره ده. او په دې باندې 120 علما او تقریضات او دسخطي کړي ده. بالکل دا خبره ستاسو حق ده. متاسفانه موږ الحمدلله ټول علما قدر کوو، د ټول ائمو احترام کوو، زموږ د دین امامان دي، زموږ د عقیدې امامان دي، شارحین دي، الله جل جلاله دې په هغې باندې ورحمېږي، الله جل جلاله دې د هغې قبرونه د جنت د باغچونو باغچه جوړه کړي. الله دې موږ او تاسې په صحیح لاره باندې روان کړي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.